خبر دا حرام حلال ما زکری کتابونو کے چیپ کے چی دا چانوٹ وی کرزے کی باجا زنو کے چی مال دے خوشحال دے چی مال نشتا بدحال دے دا شرم دلاسا سملال دے لال دے آئے ہائے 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 گاڑی بینک بیلنس دا ٹول دا جون ضرورت ہونا دے گور کے چی سینے وی سپیر بائے ما خونا وی دے پورا کولو لارا دوی باکڑی کرپشن لارز ما ہی روز ما گانی باخ پل دشمن نو زکا خونن خوار دے چی مال دے خوشحال دے چی مال نشتا بدحال دے دا شرم دلاسا سملال دے لال